د افغانستان د اسلامي امارت رهبر مولا هیبت الله خونزاده وای د تعاون په مرض خو خوسی خو اختلافات ترمنځ مراولی. په کندهار کې د اسلامي امارت د رهبر شیخ هیبت الله خونزاده په امامت تیر ورځ د اختر لمونځ ادا شوی. هغه د افغانانو ترمنځ د اختلافاتو پر له منځه وړلو او یووالي ټینګار کړی دی. د اسلامي امارت ویان د بیخ الله مجاهد پر خپله اکسپانه لیکلي چې د کندهار په مرکزي عیدګاه کې د لوی اختر لمون د علي قدر امیر المؤمنین په امامت ادا شو. هغه جده کړي چې په یاده عیدګاه کې زرګونه هیوادوالو ګډون درلوده. د اسلامي امارت مشرتابه د اسلامي نظام پر پیاوړتیا او له دغه نظام څخه د خلکو پر ملاتړ هم ټینګار وکړ او د نړۍ له مسلمانانو یې د اتفاق او یووالي غوښتنه وکړه. مولا هیبت الله خونزاده وویل چې د اختر ورځې نیکمرغه ورځې دي، باید ټول خپلمنځي اختلافات او خفګان پرېږدي، روغ او جوړه وکړي. هغه له علما وغوښتل چې د خلکو ترمنځ اختلافات او بدۍ پر دوستۍ بدلې کړي او ورورګلوۍ ته یې وهڅوي. مولا هیبت الله خونزاده زیاته کړي، خلک دې په خپل منځ کې اتفاق او یووالي راولي، له شیطاني او نفسي تقاضاو څخه دې ځانونه وڅاري، ځکه مسلمانان یوازې د عبادت لپاره پیدا شوي، نه د دنیا او پیسو ګټلو لپاره. ده وویل چې بې اتفاقي یو فرغوني سیاست دی، ځکه په دې سیاست کې دا قانون دی چې خلک پر ډلو ویشي او حکومت پر واک، خو اسلامي نظام بې اتفاقي نه غواړي. هغه وویل چې په اختلاف کې حاکمیت ښه کیږي، خو دی نه غواړي چې یو په بل سره ووهي او فرغوني سیاست مخې ته یوسي. مولا هیبت الله زیاته کړي چې زه ورورګلوي غواړم او د مسلمانانو یووالی غواړم. زه په دې نه یم خوښ چې په نظام کې دننه یا د باندې اختلاف وي. په یوه ورځ دې ټول متافق شي، ما دې له دې منصبه لرې کړي. زه په دې خوشحاله یم، خو په دې نه یم خوشحاله چې اختلافات په منځ کې موجود وي. هغه په تکرار سره پر یووالي ټینګار وکړ او زیاته کړه چې د تعاون په مرض خوښ اوسئ، خو اختلافات ترمنځ مه راولئ. د اسلامي امارت مشرتابه وویل اسلامي نظام باید ټول تقویه کړي، ځکه په دغه نظام کې د ټولو عزت خوندي دی، او زیاته کړې ده چې په یووالي سره به عدالت او شریعت راولي. د له خلکو وغوښتل چې مسؤولین ټول د همدې خلکو اولادونه دي، باید بد ورباندې ونه ویل شي او ملاتړ یې وشي. او دغه راز یې غوښتنه کړې چې د خلکو عیبونه باید په علني ډول هغوی ته ونه ویل شي، بلکې په پټه توګه باید ورته په ګوته شي. د ښځو پر حقونو هم ټینګار وکړ او زیاده کړه چې ټول خلک دې همدانن په دې جماعت کې واده وکړي، چې د خپلو خویندو، لوڼو او نورو ښځو شرعي حقونه به ورکوي. هغه د فلسطین جګړې ته هم په اشاره وویل، شرق او غرب چې پر نړۍ حاکمیت غواړي، د فلسطین پر مسلمانانو د ظلم په اړه هیڅ نه وایي، سترګې ورباندې پټې کړي او چوپ دي. هغه زیاته کړه، دا حاکمان باید په کومه سترګه د دنیا حاکمیت غواړي او په کومه سترګو له اسلامي امارت څخه غوښتنې لري.